السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو مرګر امید لرم چې رو جوړ صحت من د صحت پجامه وي راځي مرګر ان شاء الله نن موږ په ایم ایس پینٹ کې هاو ټو کریئیټ ا فلیگ ان ایم ایس پینٹ پروګرام وی آر ګوینګ ټو کریئیټ ډیفرنٹ کنٹریز فلیگ ان ایم ایس پینٹ Let's start our work. First of all, if anybody up to yet, they don't subscribe our YouTube channel, first of all subscribe and then press the bell key to know about my coming videos. Now let's start our work. First of all, open MS Paint program. How to open MS Paint program? This is MS Paint program. Damusara MS Paint program. De number first munga yo small flag jodo flag the para samunga line pakar de. The this is another line will ship a line by the click ka yo line rawala. Simply line drag. Drashu this sara kwa ki yo bal line home drag ka. The this is namunga yo bal line varsara home drag. The din abad یو کرف راواله د دې نه مثال کې تور پر مونږ یو کرف راواغستلو د موږ سره یو کرف دی یو ځل دیخوا لاندې کلیک او بیا ور سره دیخوا بره کلیک دویم لاین دویم کرف مونږ ډرا کو دویم لاین کرف ډرا شو یو ځل دیخوا لاندې کلیک او بیا دوباره بره کلیک موږ سره به کرف بالکل برابر راشي د دې نه بعد بیا دیخوا مونږ یو کرف ډرا کو یو سل دلته بره کلیک بیا لاندې د دې نه بعد دې خوا بل کرف ډرا کوم د دې سینه بل کرف ما هم ډرا کوم جنډا فلیک سمونږ جوړ شو دې نه بعد چاند جوړو ما پاکستان فلیک جوړو ما دې سینه چاند د فارا مونږ سرکل دایره رالو یو سل سرکل ډرا اور بیا دوباره یو بل پی ډرا ک چې ډرا شو د دې نه بعد دا موږ سره ډرا یو رابل ریسر راواله دا سدې سینه غټو ما د کم سینه کې ګریټر غټولې شي په کې کنټرول پلس سره غټې دی شي چې څومره ته غټول غواړي هغه مطابق غټې دی شي ٹھیک شو د دې نه بعد سٹار نشان خو الډي موږ سره شته دې سینه د سٹار نشان موږ سره رالو ما خو خیر دومره صفای را نه وستل تاسو مختلف صفای را وستل شي د سینه هغه زمونږ چې کوم سټارو اریسر د سینه د سه په صفا کوم او بیا د کشان د دلته مخته جنډه جوړ شو کلر ور کوم کلر د کم سینه ور کول شي د سینه فل ویت کلر کم یو کلر دی د سینه دا کلر دی دا کلر راولم کلر هم را وستل شي زویم چې دې ته نامه لیکم نامه هم لیکلی شم دې سینه لیکلو باندې کلیک کا ټیکس باندې کلیک کا د دې سینه راواله لیکم په کې پاکستان فلیک پاکستان فلیک مختلف ډیزاین دی لیکلو ته ورکول شم دې سینه لیکلو ته کم یو ډیزاین ورکې دا ډیزاین ورکوم دا یو دا ډیزاین ورکوم دې سینه لیکلو سایز لګټوم لیکلو سایز غټ شو څومره غټه دې څنګه مختلف غټول شي مثال کې تور پر 48 راول 48 رالو د دې څنګه دا لیکلو کلر هم چینج کوم کلر د کم څنګه چینج کولای شي دا کلر رالی یا سم چې مکمل ریډ کلر رالم او د دې څنګه موف کوم کم سے ته راولې دل تر راولم دې سے ته هم راوستل شي لیکل ما سره جوړ شو لیکل هم ما سره و شو دې څنګه سیب کېدل غواړم د کم څنګه سیب کولای شي کلیک ان فایل ته ورش اور فایل نه سیو باندې او سم جی پی ای جی پکچر اور په کم سے کې ډیسک ټاپ باندې سیو کوم ډیسک ټاپ سره نام اور کې ٹرپل بی اور کلیک ان سیو هاو ټو کلوز دیس ان بن اور راش اوس اومغه ٹرپل بی والا چې کم یو پکچر ده هغه اوپن کا بالکل به مونږ ته د یو جنډي په شکل کې راسي دا مونږ یو شارټ ټایم کې جوړ کو تاسو مختلف جوړول شي مختلف ډیزاین د سینه ور کول شي مختلف سلیکټ کول شي زمونږ او دانن نن نه لسن زمونږ د نورو ویډیوګانو د لپاره زمونږ د یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ
बेल बटन हम प्रेस की चैंदा का वीडियो समूंग अपलोड की चाहता सुतपा शांति असरा मिलावे देश। थैंक यू।